بله سلام ګران زده کوونکو، خدای وکړي چې یو ښه ورځ مو شروع کړې یم. بیا اوګست بیا زه تاسو سره یو څو سویډني جملې په پښتو ژبه کې تشریح کوم. اوله جمله چې موږ او تاسو شروع کوو لکه هر وخت غوندې له تاریخ نه شروع کوو. کوم تاریخ ده نن ورځ؟ Dit den 11 augusti 2020 و داده 11 augusti 2020. Dit vecka 33 او هفته هنده درederشم هفته. اوس زو یو گشت جمتری که سروه گورو چی شده څه خبرې دي دلته. ښه، نن تاریخ ده 11 سه‌شنبه tisdag 11 augusti 2020. تیرسوی میاست یولی او آینده میاست سپتامبر. 11 کیگی کوم هفته کیگی؟ درederشم هفته. دلته وکه یعنی هفته ده. کوم میاشتې مونږ لرو په یو کال کې؟ په کال کې یانواري، فبرواري، مارچ، اپریل، مای، یوني، یولی، اګوستي، سپتامبر، اکتوبر، نوامبر او دسامبر. اوس زو مخکې خپل یو څو سوالونه ده هغه تکراروو، بیا ورپسې یو پاورپوینټ لرو. ښه، دلته ګورو که تاسو نه څوک پوښتنې کوي هور مور دو، تاسو کولی سئ په جواب کې 3 رقمه جواب ورکړئ. که ښه یاستئ تاسو کولی سئ چې ووایئ برا، ښه یم، ښه. ganska bra، تقریبا ښه یم، یعنی نه ډېر ښه یم نه ډېر بد یم. inte bra، ښه نه یم. dålig، خراب یم یا حال می خراب دی. سمه؟ دلته ګورو هور مور دو، څه حال لرئ ته؟ په جواب کې تاسو کولی سئ چې وایئ jag mår bra، bra، ښه یم. یا mår ganska bra، تقریبا ښه یم، یعنی نه ډېر ښه یم نه ډېر حال می خراب دی، تقریبا ښه یم. Jag mår inte bra، زه ښه نه یم. Jag mår dåligt، حال می بد ده. بیخی نو دغه حالت چې بیخی حال مو بد یې، مثلا تاسو داسې کوئ چې کینئ یا صنف کې اوسئ، تاسو کولی سئ چې ووایئ jag mår dåligt، بیخی حال می خراب ده. هماغسې چې ما تاسو ته ویلې وه هور مور دو، څه حال لرئ؟ عین شی هور det یو معنا ورکوي، په معنا کې فرق نه لري. تاسو کولی سئ دې ته هم عین جواب ورکړئ. مثلا det bra، زه ښه یم، زه نسو ویلی دې ته. ده ښه، det ganska bra، دا تقریبا ښه ده. مقصد دا خپل صحت ته وایي، تقریبا ښه ده. det inte bra، او دا هیڅ ښه نه ده. det dåligt، دا مقصد صحت ده، بیخی خراب ده. یعنی تاسو که کوم څوک تاسو نه پوښتنه کوي ته څه حال لرئ، تاسو که ښه یې وایئ برا، که نیمه ښه یې ډېر ښه ځان نه احساسوئ وایئ ganska bra، تقریبا ښه یم. او که ښه نه یاستئ وایئ jag inte bra، یا هم det dåligt، حال می خراب ده. زو خپل پاورپوینټ ته یو کوچنی پاورپوینټ لرو، ډېر زیات نه ده.
Waar har han ont? وای چیرته لري هغه درد. کوم جای درد کوي. ګورو دا ویلې ده han har ont i nacken. وای هغه لري درد په غاړه کې. Waar har han ont? چیرې هغه درد لري. Han har ont i benet. هغه درد لري په پښه کې. Waar har han ont? چیرې درد لري دغه الک. Han har ont i magen. هغه درد لري خپل په خېټه کې. Waar har han ont? چیرې درد لري دغه الک. Han har ont i halsen. هغه درد لري خپل په ستوني کې. Waar har han ont? Han har ont i armen. هغه درد لري خپل په لاس کې. لاس معنی ټول لاس. armen ټول لاس. Waar har han ont? Han har ont i foten. foten تنها دغه قسمت پښه یادوي. دغه جای نه شروع د ګوتې نه شروع تر بند پای. ښه پاورپوینټ مو همدومره و. اوس زو خپل اصلي کارخانګیانو ته، هغه کسان چې هیلتید ده او دیلتید ده. کارخانګیان د تاسو شروع کیږي د دغه جای نه. دا دغه ورځ کارخانگی د پرون کارخانگی بود. نن د سه شنبه 11 آگوستی. Waar har han ont? چیرې لري عقب الک درد. کوم جای کې مثلا کوم جای کې لري درد دغه الک. دلته تاسو یو مثال په توګه لیکلی ده. Han har ont i magen. هغه لري درد په خپل په خېټه کې. ول سکریف نور تاسو خپل لیکي. Han har ont چیرته خپل په ستوني کې. همداسې ګورئ او بیا یې لیکئ. سمه ده. هور مردم. څه حال لري هغوی. چا یادوي؟ دغه تصویرونه یادوي. تاسو دلته تصویر کې ګورئ چې د دوی مشکل چی شي ده. بیا یې وایئ. لس دغه جمله تاسو وایئ. دا هم تیسداگ 11 آگوستی ده. Jag är förkyld. وای زه ریزش یم. Jag har diarré. وای زه د ما معده خراب ده. معده می خراب ده. Jag är yr. د ما سر څرخیږي. Jag har allergi. وای زه حساسیت لرم. Jag hostar. زه وای ټوخی کوم. Jag har feber. وای زه تبه لرم. Jag kräks. وای زه دلبدی یا استفراغ لرم. Det blöder. او وای دغه خونریزی لري. دا خونریزی ده. Tisdag 11 augusti. دا هم د تاسو نن ورځ کارخانگی ده. Dra ett streck från ordet till rätt bild. وای خط کش کې د سم لغت نه تر سم تصویر پورې. هر تصویر چې تاسو ته سم ښکاري داسې یو خط باسئ، هغې سره وصلوئ. دا هم د نن ورځ کارخانگی ده. ویل ده Tisdag 11 augusti. Hur mår de? څه حال لري هغوی. وای سکریف. دلته تاسو پاسینه تاسو با تنها لوستل. اوس تاسو لیکئ. دلته لیکئ.
هغه کسان چې دلته د کارخانگی هم دلته خلاصیږي، هغه کسان چې هلته د کارخانگی ته دوام ورکړي د هغوی کارخانگی شروع کیږي دغه جای نه. Tisdag 11 augusti سه‌شنبه 11 augusti det vill skriva meningar till bilderna och olika جمله عکسونو یا تصاویرو ته. دلته ګورئ دا یو هن ده. هن هار دلته ګورو کومې پسکې ورسره یا کومې سمرازي ورسره. هن هار und i ryggen هغه لري درد په خپل ملا کې. دلته ګورئ دا د دې پښه درد کوي. دلته ګورئ چې کوم یو ورسره پسکې یا یو ښه راځي هماغه اخلي او ورته لیکي. مګر هم دا متوجه اوسئ چې دا هن ده یا هون ده. دا هم د نن ورځ کارخانگی ده. Tisdag 11 augusti Jag har ont. Skriv rätt kroppsdel. وای زه لرم درد. وای د بدن اعضاو صحیح جای دلته ولیکئ. دغه جایونه چې خالی ده دلته کولی سئ ولیکئ. Jag har ont i سر درد کوي. I huvudet دلته huvudet لیکئ. هماسې د دې مثلا پښه درد کوي. د دې خېټه درد کوي. د دې ملا، د دې غاړه همداسې ګورو او نشته کوو لیکو. ښه دومره و د تاسو نن ورځ کارخانگی. خدای وکړي چې تاسو پوه سوي یاست. بیا هم که کوم سوال پیدا کیږي تاسو کولی سئ ما سره یا هم لیسا سره په واتساپ کې تماس ونیسئ. ښه ورځ ولرئ. خدای مو پامان.